هغه دا چې دا باسونه او دا جوابونه زه مفتی ندیم صاحب له ورکوم تاله زه نشم درکولی او تاسو بل وای چې دا جواب زه مفتی صاحب ته ورکوم نو دلیل دې ما ته پیش کو سوالونه ما وکړل سوال ما وکړو جواب دې ما ته په دلیل سره وکړي چې دلیل د ته پیش کوم او چې دلیل دې ما ته پیش کړو ستا په دلیل باندې ما یو څو سوالات عام فهم وکړل چې هغه عام فهم سوالات او جوابات تاسو ما ته رانه کوي نو یقینا دا به زمونږ خفګاني اسی مولوی سے محترم بيدبير معافي په دې مسله د اعاده روح د نفي باندې تاسو د قران دلیل شته نه خو تاسو کوم لکه دا دومره چې تاسو تاویږي چې دې کې به تخصیص نه راځي خبره واحد بننا دي اصل اشتیا وشته پیش کول شي شاهد مطابق یو دلیل پیش نه چې جسد عنصري ته د روح اعاده نکي د قران یاد پیش انا صرف بالکل صرف آیات مناظره شروع کړه ها ما خو دې د پاره ګوره ما خو دې د پاره دا شرط لګولې شیخ ودا سي روان زبویم چې دا شرط او ته دا شرط بسم الله الرحمن الرحیم مولوی سے محترم زما په طبيعت پوه یا نه پوه زما په طبيعت پوه شو الحمدلله صفی زما په طبيعت پوه شو ستا مقصد دا دی چې مو ته مناظره وکړو ټیک شو مناظره وکړو دا یې تاسو ته مناظره کوم چې تاسو شرعي فرقړه شروع کړی دا ګوره ما ته شرط لګولې چې مناظره به نه ما دا تاسو ته ویل چې مناظره به زما د مفتی سی ټیک شو دلیل څه ته وایي چې مناظره ټول سامعين تطوري دعوت درکې ان لله و انا الیه راجعون زما تاسو په اوله خبره باندې پوه نه شوي استاد آیات اوري به نفي د خبر د جسد او سرید حدیث دلیل شریعت بس ټول تاسو شریعت موږ ټول بیا ټیک کړو زما خبر دا مناظره ده نه دا خو چې بس د اصول مناظره دي کنه پنځل شرایط لیکلي د شرایطو نه په درې نیمه غنټه کې تاسو نو وته صحیح شو نو تاسو په میدان د مناظرې قرآن مجید راواله قرآن مجید راواله ورشه لا جی قرآن مجید راواله جی نه ورا خبر اورا نه جی نه کړي مې دي آیله ما شرایط لیکلي دي شرایط ما لیکلي دي پوه شئ چې کله زما مناظره ذاتی طور چې کلم راغلي د ما لیکلي دي خو د ویډیو دغه په کې سورې زمر راواله یو صحیح شو کنه مولوی صاحب زمر راواله بس ته ما مولوی صاحب دا نمبر ته بسم الله الرحمن الرحیم ما تاسو ته اوله خبره تفصیلا نکړه خدا ضد سیس دی مولوی صاحب پکېږي ما کدا ریکارډینګ نه کې دي چې تاسو ما سره دا منلې وې خو ویډیو دا نو تاسو خامخا تنظیم او مسلک پرستی کوي الله دې ما مو ساتي تاسو دې الله وساتي ټیک شو ما تاسو ته ویل چې عموما مې اهل سنت والجماعت لیکل نو زما مقصد دا چې دلیل به اهل سنت والجماعت پیش کیږي خصوصا مې لیکل ما مثال ورکړ تاسو باندې خوره واړولې ټیک شو چې خصوصا مقصد دا دی چې زب یو آیت پیش کوم خطیب پیش کوم میدان مناظره کې و پیش کوم تب داغي مقابله کې او روایت پیش کې اب خبر واحد وی زب ویم دا عام دی تب دا خاص دی ویم کنه چې زما نمبر دی نه پیش کوم اوس اعظم کا چې مقدمه د واجب سیبا نه بس مقدمه درې غنټه دی اوس خبره کې جدت تاسو تطبیقی کوم امه مخکې تیوري کور پریکټیکل درته خیم اهل سنت خامخا نن سبا شه دا طرف روان دي امين دا ګور جی قران پاک آیت ده الله يتوفى الانفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الاخرى الى اجل مسمى استمویل د سنت الجماعت اصول عموما د احناف اصول خصوصا الانفس په دې آیت کې الانفس دا جمع معرب باللام دا ٹھیک شو جی جمع معرب باللام زمون احناف اصول لیکلي چې دا عام وی او قطعی وی تب کې دې شه دې مقابل کې ماته روایت پیش کې زبطانه مطالبه کوم چې دا متواتر دی کنه دی زه استدلال داسې کوم الله کریم فرمایي روحونه الله قبض کوي په وخت د مرګ کې هم او وخت د خوب کې هم حين
موتها د انفس کې کا نه ولي باسه تاسو مانه مطالبه وکړه ناجی نه تا چې خبرې کولې مې ګو کنه تاسو چې خبرې کولې تا مې کړو کنه ناجی نه صبر اوس آیت پیښه نه ما پرېدا کنه نه مولوی صاحب اصول خلاف مکوا ما نه دي مطالبه کړې اوس باوري تبا اوري چې مزبان نو اوري به پریز اورم کنه بس دا مناظره شو کنه تا جوړ کړ کنه ته ما دلیل غواړي نه اوس یو قسم ټیک شو نه جدا سينه وایو د منه مطالبه کو دلیل پیش کا ویډیو کې دا خبره راوستا چې لسلند سره دلیل نشته دی اصول مطابق زوز د خیم چې دی اصول مطابق دلیل شته واورا جی وای ها شروع وای زه دا ویم مفتي صاحب محترم تاسو چې دا کم آیت پیش کوي زه نوې خبره نه کوم دا آیت تاسو پیش کوي د خپل عقیدې د اثبات د پاره خو زه صرف د دې آیت سره تاسو لګ وضاحت غواړم آیت هم تاسو وایي تشریح تاسو صرف تاسو کوم چې د دې وضاحت لګ سره د بڑو خبرې راځي زه نه ویم صرف تاسو به تاسو کوم چې د دې وضاحت سره کوا کم از کم چې د عملګری پی دې خو خبره ضرورت نشته تاسو پکې ایمو کیسه بسم الله الرحمن الرحیم مولوی صاحب محترم تمام ویلو چې اهل سنت والجماعت عموما خصوصا تاسو په دې کې دا خبره دی حد تور رسوله چې یو قسم دنیا ته دا خای چې دا کم شرایط دلیل کړي دي په دې دوی سره یو دلیل نشتا کچرتوی دوی دی پیش کی دا سیوا زه تاسو کوم کنه الانفس جا معرب باللام دا اوس ماته د احناف اصول پکې پکات ته حنفي وي ځان ته حنفي وي هم چې دنیا ته پته ولګي چې د احناف اصول باندې چلیدل کی کنه کیږي جا معرب باللام دا اتفاقی مسلم د عموم د پره ده ټیک شو روحونه علاقه بس کوي حين موتها په وخت روح اغستو کې د بدن نه ټیک شو جی یعنی د مرګ په وخت کې الله روح علی او د خوب په خوب وخت کې هم علی بیان القرآن دلته نشته چې تا نبی صلی رحمت الله علیه تشریح اغه ته زو کما بے فرمائی فیمسک التی قضا علیها الموت اگر روح چې کوم الله خسته ده او داغي متعلق الله کریم د جداوالی د بدن نه یعنی د بدن د مرګ فیصله کړی دا نو اگر روح الله اشاره ويرسل الاخرى الى اجل مسمى او اگر روح الله کریم واپس را لیږي ترنټه مقرری د موت مقرر اجل مسمى پوری چې هغه واجل مسمى عنده د الله سره علم کېدا دلته کې امساکم ذکر شو ارسالم ذکر شو صحیح شو ارسال د نائب متعلق ذکر شو او امساک د میت متعلق ذکر شو ٹھیک شو جی او جا معرب باللام دا زما مدعا ثابت شو میت هر څوک وي نبی وی غیر نبی وی شهید وی غیر شهید وی الانفس جا معرب باللام عام دا عموم باندې ټول ته شامل شو چې د چا متعلق اجل مسمى مقرر شي دا غیر هونه الله کریم اشاره نیرا لیږي دا عامم دے عام قطعی دے تب اس مال دی مقابل کی شت خبر روایت پیش کې نو زبدا تویم چې رورا اصول احناف دادی چې خبر دلته تنشي پیش کوله فرض کا تا داسې حکم چې خامخا شمول خبره نشتا تا یو آیت پیش زبتا د داغي مقابل کې دی شي خبر روایت پیش کم نو زانم پابند کوم تام پابند کوم نو دا ماتا تا پریکټیکل دلیل مو خود مثال مم در کو دې کې اوس څه خبره کې وکا زبر مخ کې بیا ان شاء الله جواب بسم الله الرحمن الرحیم مفتی سے محترم سره چې ما اول نه خبره کوله چې د عقیدې د اثبات د پاره خپل دلیل قطعی چې څنګه مثبت د عقیدې د پاره وی هغه عقیدې د پاره ته پیش کا
مفتی صاحب محترم سره بار بار ما دا خبره کوله چې تاسو دا شرایط ځکه لګوي کېدی چې تاسو سره په دې باندې دلیل وي یا نه وي تپوس مې وکړو مفتی صاحب بالکل شته مفتی صاحب محترم خلط مبحث به بالکل نه کوي لږ ما ته ګوري دا ما چې وی زه تپوس کوم او سات په سات را سره دا خبر سره جواب را کوي یا بالمشافهه نو هغې کې زما مقصد ده الله يتوفى الانفس حين موتها مرګ د چو انفس ته ضمیر راځي د روحونو والتي لم تمت في منامها دې کې دا ضمیر راځي د روحونو ته فيمسك التي قضى عليها الموت الله پاک اساری هغه ارواح قضوا عليها الموت چې پاغي باندې الله پاک د مرګ فیصله کړی وي پاغي روحونه د مرګ فیصله کړی وي ويرسل الاخرى الى اجل مسمى او لېږي هغه نور ارواح تر د یو نیټه مقرره پوری صحیح ده مفتی صاحب محترم استاد زما سوال دادی حين موتها د مرګ نسبت روح ته شو منامها د خوب نسبت روح ته شو ځکه ضمیر خو راځي انفس تر تاسو ترجمه په روح سره کړی ده صحیح ده بیا دلته قضا علیها الموت د مرګ فیصله د الله پاک راله په روح باندې اوس مولوی سے محترم مفتی سے محترم ذهن بسیط دي ما ته متوجه کړ نو مفتی سے محترم پدې چې زما تاسو نه دا درخواست چې تاسو دې چې په روح باندې د مرګ فیصله ثابت کړه یو کنه خوب دې روح له ثابت کو مرګ دې روح له ثابت کو دوا ضایع صحیح شو یدو دویم سوال زماداری چې فیمسک التی او ويرسلو امساک او ارسال د دې په خپل منځ کې کم نسبت دي اغه نسبت د کم زی سره تعلق ساتي لګ داغي په باره کې وضاحت راته وکړي او بیا د امساک او د ارسال تاسو وی چې یو سره سړی مړ کیږي بل څه نه مړ کیږي بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم ټول ملګری متوجه شي الله اکبر کبیره ما کم آیت قرآنی ویل کنا دا صرف دې د پاره چې په میډیا باندې استاد طرف نو ویل چې نشتا ما ویل چې شتا بس پیش میکا مات پیش کا آگے ستاره دی یو خبري جواب شته ټول عقلی منفی د قرآن و سنت نه خبري دي منفی دي عقلیم دي منفیم دي عقلی ذکر عقل نه کې منفی ذکر دي قرآن سنت نه کې خو تعالی زه یو خبرین جواب نه درکوم داغي وجه صدا وجه صدا معلوم به شرط لیکل راینه و تختیدي چې دا مناظره به زما د مفتی سی بي ته په شروع شوی دا سکارو کوي دا دغه بند کوي جواب نه درکوم نه پرېدا ما جواب ورکو لومبه مولوی سی نه دا شوا نه مفتی سی زما خبره اورا زستا ملمیم کنه زما خبره اورا ملمیم کنه خبر ملمای کنه نو چې ملمای د ملما خبره به منی هغه دا چې دا باسونه او دا جوابونه زه مفتی ندیم صاحب لور کوم تعالی زه نشم در کوله وای شوي کدا نه عامي درک تا چې جواب درک نه به ویل کنه دی ځانو شو دا به مناظره کې چیړو چې انفس نه سم مراد ده نه ولې بدر کې دا اول شرط نه د انحراف کې دا خو صرف دا پیش کو مفتی صاحب محترم عبدالرحمن صاحب مفتی صاحب محترم زه بطور چیلنج ویم مفتی صاحب محترم مفتی صاحب بطور یو چیلنج او الحمدلله د خپل عقیده د حقانیت په توګه درته ویم چې په دې آیت کې تخپل عقیده ثابتول نشه ځکه مال جواب نه راکې یو او دا زما الحمدلله تقریبا د اتو کالو تجربه ده چې ستاسو ملګری اشاعت التوحید والسنه د دې آیت وضاحت نشي کولی درېمه خبردار چې ستاسو ملګری په دې کې د امساک او د ارسال په منځ کې خلط مبحث کوي دوکه خلکو لور کوي نو خلکو ته وایي چې په نفي د اعاده روح باندې دا دلیل دی لیکن حقیقت کې دې کې خلط مبحث کې خلک دوکه کوي او تاسو بل وایي چې دا جواب زه مفتی صاحب ته ورکوم نو دلیل دې ما ته پیش کو
سوالونه ما وکړل سوال ما وکړو جواب دې ما ته په دلیل سره وکړي چې دلیل درته زه پیش کوم او چې دلیل دې ما ته پیش کړو ستا په دلیل باندې ما یو څو سوالات عام فهم وکړل چې هغه عام فهم سوالات او جوابات تاسو ما ته رانه کوي نو یقینا دا به زمونږ خفګاني تا دې مولوي صاحب الله خوشحاله کی سره د ټول عالم ما شرط لیکلی چې زما باس او دلایل به چا سره د مفتی ندیم صاحب سره ستا سره نه خفه کېږم چې ته راسره داشته شریعت خو منې که نه تا خو په دې کې ما نه یو عاجزانه سوال وکړو چېرې تا سره دلیل شته که نشته ودرېږه بیا دویم وره دویم مکبرانه دې وکړو چې ویډیو کې دې وښوده ما صرف د آیت دې دپاره پیش کړ چې الحمدلله په دې باندې موږ سره شته خو ستا ذهن پرې نه خلاصېږي اوس وضاحت مې وکړو ما درته وویل هر څه مې درته وویل خو چونکې تا جوابونه شروع کړو نو جوابونو نه بعد تا له جواب نه درکوم دا ټوله دنیا دې لګي ځکه چې زما مناظره د چا سره د مفتي صاحب سره تا سره نه ده دویم ته که د اشتغال هر څومره خبرې وکړي چې هر څومره نه پرېږده هر څومره خبره وره که بیا ته مناظره کې که نه تا له بیا موږ انتخاب وکړو تا سره به کسان به کینو تا سره بیا مناظره وشي بس نو سټاپ کوي صحیح نه سټاپ کوي نه مانه دی کړی دو کو بند کړه